الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيله پس محمد الله ان ادروت په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې زمام عززه مسلمانانو رونو کوم حدیث چې ما د نبی کریم صلی الله علیه و سلم دا حدیثونه بیان کړه د هغې حدیث مبارکې هر د اسلام پینځو بناګان ته اشاره د چی هرته ولې کې ګارکان د اسلام یا فرایز د اسلام جری کې شرده 150 ارکان وته اولدا چی د کلمه د شهادت یا کلمه د اخلاص یا کلمه طیبه کله چې انسان دا کلمه وی غیر مسلمینو په دې کلمه باندې اخر انسان دغه شان په اسلام کې داخليږي او د اسلام په حدود کې داخل شو دیم دا دا رکوندار قانون د اسلام ناغتول کې ګمونز دا مونږ کول مؤمن باندې باندې په شپار وڅ کې پنځه وخت پرز دی دیم رکوندار غتیول کې ایتا او زکا زکات ورکول دلته الله چاته مال ورکی واغی باندې کال ورډ ناغي کې زکات ورکی سوله مرکون د ارکان د اسلام نغې ته ولیکي ګروزا دا ټول کال کې بندباندی مسلمان باندې یو مېش رجه نیول دا فرض دی پینځه پینځه مرکون د ارکان د اسلام نا غ حج هغه درس یو رکن دی چې دا پټول عمر کیو زه الله چا پټول عمر کې الله رب العالمین یو زه فرض کړ دی غچا باندې چې اغي د بیت الله شریف اغه طاقتلر اداره او د غشان حالت د پات کې دوه پزان باندې د خرچې کولو اغه باندې دا فرض دی رونده مسالې زونګه دلته کې مختصر بیانو د دې پرچی خلقو ته دا مسلې اسانه شي او ورسړي د ارسړي ته دا مسله ورسيږي چې په داغه مسله باندې انسان ته پر احکامو کې چې کوم احکامو کې دي داخلي کې چې داغه تعلیم تاسوانوي او دهغه ادا کول تاسوانوي ذکچه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما چھ خود خذو عن مناسککم خذو عن مناسککم هر یو کار چھ انسان کی مومن بندہ اور در حکم دبا نے فرض وی دبا د نبی صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ باندکی کنہ کم ی عمل داسین نو دغ عمل کیبدا نبی صلی الله علیه و سلم ترقیو که عمل کی نبی صلی الله علیه و سلم ترقن به الله ته قبول ول نه دی حس کول دا کم چی پنځم رکن دی په دې کې دوه علماوی اختلاف تی چې کوم کال باندې فرشی وی دی د کې راځي قول غره قول چې د غداد چی پنهم کال باندې دا حج کول الله رب العالمین د نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې په نبی اسلام دا غي فرجت راغلې دي اوس دی, دی واخ سره مونږه چې کله انسان پاða بود کله چې به حج مناسکو کې یاد حج په احکامو کې داخليږي د دا هري اوس د پاره اداوي دمشن انسان خپل ادب دي د جماعت خپل احترام او ادب دي د لار خپل یو ادب وینو د غشن د حج د پارم ساداوب دي د حج دیدایو سفر دي نو کوم ادب چی د غ حج د پاره کوم سفر د د خپل ادب دي حاجی سبل په کار نه چې د ادب او پی جانی او په دغه ادب او باندې ډیر روان شین او د انسان په کامیابي زکه چې د انسان د سفر د مبارک سفر دی چې پاږي کی دریو سيزونو ته ضرورت دي او دیک درې قسم عبادت دي یو تو ویل کیږي مالی او بل تو ویل کیږي دغه شان بدني دا ماليوب بدنې دوه نې وزېشي وې دي کله چې د انسان دا دوه تسمه عبارتې وزېشي چې انسان بمالم لګې او دغه شان د انسان بخپل جهدم کې بدن باندې او دغه شان د شا عبادت چې دی په پا دغه پر د سفر ضرورت دی نو کله چې دی دوه عبارتو پر سر کې نو دغه د پاره د آداب او ضرورت دی منساب د بیانو د سفر او د حاضر پر دایو دلیل دی دغه پر یو رہنمای دا او ولدا چې کلی وحاجسب د سفر کینو د باندې واجب دی لازم دی دا خبره چې په دغه حج باندې عمره باندې چا له د پاره کوي نو د الله د پاره داسې کوي چې په دغه عمره سبب باندې حج کولو باندې به با الله ته ځان نږدې کوي سنم د پاره بنکي دنیا د دو جهاد پاره بنکي سال قابو د پاره بنکي چې خلک ماته الحاجوي د حج بستا دريانه د نامونه او دغه شاندو سمعينه چکم دغه خالیوي اړو ملاسه پردا شو اړو منه د آدابونه دا چې د حج سيبا دغه سره ځان ساتي چکم سيزور باندې د حج ته zarar رسيږي يو دا چې د غريابو په نه کې پد حج کې دیم دا چې خلک به ماته دا نه وي چې حج سيبا دغه القابو د پاره نامو د پاره بنکی او دا ټول پدی کی بیا ریا راضی دیم چیکره حجی سره سفر کی د پاره یو سنت عمل دادی چی دی بخپل وصیت لکی اغه چې د باندې د خلکو دی د باندې د چا مالونه قرض دی یا د بچا باندې قرض دی نو درشان دبلي کی زه کچې انسان دا په تل گی چی بیا کور تر اتل جوړ کني شي دا یو دویم شرط دی دا ادب سفرنا دري ماده ادب د ادب سفرنا چاتوب توم من ذنوب والمعاصي کله چې دی سفر کی ادب بدای چې دی توبو باسي الله تا اګوناونن او درشان پر او غونو ومنو باندې با په دغه په منطیخ کار کی کوم چې د مخ کې غناونه کړی دی او بیا به د غیر اراده منه کی چې بیا به واپس دغه غناونه تره جو کوي کله چې وینسان غناونه کوي او غناونه به توبو باسي نو درشان ار توبه با, با اخلاص باندې و باسي او شرط په تو به کې به دانه چاغه تبر جون کی دا غ درې ما د بو د آداب د سفر نه سورم دا به چی د باندې د چا حق دی د باندې د خلکو مال دی یای در شان د چا به زتی کړی دا نو در شان د خلکو نه معافی غواړی او دا را شان خلکو ته با اغه واپس کی چې کوم د خلکو سره کوم ظلم زیاته کړی دي اغه به واپس کی او دا را شان د خلکو نه به بخنه غواړي پینځمه دا د هجده پاره سفر کې کله چې دیه سفر کې حج د پاره د مال به حلال وي د د مال به حلال او حرام بنای زکچي تفصیل کینو نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای چی ان الله طیب الله رب العالمین پاک تینو پاک مال قبلې او عبادتو کې هر یو مال چی کیا غا ستا پلاس غټلې شوې کبار تر کچ راغلې دغه مال بس تا حلال وي او کله چې ستا مال حرام وینې نو په ما حرام مال باندې با دغه جکم دی نه کې ذکه چې چا الله چې کوم طيب دي او لا يقبل الا طيبه کله چې انسان مال حلال وي نو د انسان پدې کې مینه محبت وي اغه عبادت سره چې کوم نه مینه محبت لذت کوي او کله چې وینسان عبادت کوي او مال کې حرمت وي حراموالي اغه انسان په خټه کې حرام پراته دي او کله چې خټه کې حرام پراته نو دغه عبادت الله نه قبولې دا پنځه ادب ده غ آداب سفر د حجنه جهاجي کله سفر کینو د آداب پیجانی دین او سنورم صاحب دغه ب ذکر ان شاء الله او ذکر کو بل درس کی الله رب العالمین د منګه او تاسو ته ویل بان دی او ردل بان د مکو تو فقره کی واخر داوان ان الحمد لله رب العالمین والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته